د صوبه خیبر پختونخوا واړه زمیدارانو زری پیداوار آمدنی او هغوی د زراعت د جدید ټکنالوژۍ نه آگاه کولو لپاره موجوده صوبایي حکومت د هدایتو مطابق د منظور شده منصوبې بنام مستحکم زری ترقی برای تحفظ خوراک بذریعه مربوط رسائی خیبر پختونخوا د سوری لاندې دا دستاویزی فلمونه د محکمه زراعت توسیع بیورو آف اگریکلچر انفارمیشن د نگرانی لاندې تیار کړی شوی دی. مونږ هیله لرو چې زمونږ زمیدار رونه دا دستاویزی فلمونه کتلو سره به د محکمه زراعت توسیع د اهلکارو په رهنمایۍ عمل پیرا شي. زمونږ اهلکار به زمیدارانو ته د هر قسم سهولت ورکولو کې مکمل تعاون کوي. شکریہ. د شلتالو تاریخ ډیر زوړ دی. شلتالو 2000 کال وړاندې قبل از مسیح د چینی ثقافت په ابتدایي ورځو کې کرل شوی و. د دې ساینسي نوم پرونس پرسیکا دی. د دې آبایی وطن چین دی. په میدانی علاقو او په غرونو کې لزر فوټا په بلندۍ ملو شوی و. شلتالو د هغه زمانې بادشاهانو او شاهنشاهانو پسندیده میوه ګڼل کېده. شلتالو په دور قدیم کې په برصغیر او مغربي ایشیا پورې راوړل شوی و. دغه شان د دې کرونده چین نه ایران او تر یونان پورې رسیدلې وه. په تاریخ کې د شلتالو د کروندې په متعارف کولو کې د سکندر اعظم خدمات هم شامل دي. شلتالو په شپاړسمه صدی کې امریکا او په ولسمه صدی په انګلینډ او په فرانس کې هم متعارف شوی و. په صوبه خیبر پختونخوا کې په پیښور، مردان، چارسدا، نوخار، هزاره او په سوات کې د شلتالو کرونده په تجارتي پیمانی کیږي. دې نه علاوه د ملک په نورو علاقو چپکی کوټه هم د دې زیات پیداوار حاصلې دی شي. په وادی سوات کې د شلتالو ډیر زیات قسمونه ملاوي دی شي. په دې قسمونو کې هر کال اضافه کیږي. زمون صبح خوش قسمتی ده چې الله پاک موږ له داسې ماحول راکړی دی، داسې موسم د موږ سره چې زموږ ګیخان نواله او چتراله پورې تقریبا میکسیمم چې کوم فروټس دي هغه دلته پیدا کیږي. او پیچ یو داسې فروټ دی چې کوم تاسو وایي 70% شیر چې دی زموږ خیبر پختونخوا دی. نو پاکستان کې چې څومره پیدا کیږي هغې کې 70% صرف او صرف خیبر پختونخوا کې پیدا کیږي. او داسې زموږ کوم چې ټیمپریټ برا سوات ریجن دی، سوات ریجن خیبر پختونخوا کې بیا 70% تقریبا پروډکشن هلته کیږي. او سواد داسې علاقه ده چې هغې د پیچز ډېر مخکې نه، نن نه تقریبا 20 کال مخکې نه هغې ایکسپورټ شروع شوی و. او د پیچز په وجه باندې خلک ډېر زیات روزګار هغو ته ملاو شو، خلک معاشي طور باندې ډېر خوش شول. نو زمون سواد ریجن او پشاور، مردان یا چارسدا داسې بنیر دی، دیر دی، او ایون اوس خو ډی خان کې او دې علاقو کې هم د پیچ کر دس ورایټیز راغلي دي، هغه کرلې شوې دي. خو بهر سواد چې دی هغه موسٹ فیوریبل دی دې لپاره پیچ پروډکشن لپاره.
نورازی چنن من تاسو ته د شلتالو ګودې د مفسکولو طریقه او خیو ګودې جوړولو لپاره د اعلی قسم شلتالانو نه علاوه هغه شلتالان هم استعمالول شي کوم چې په قدرتي تور داغي وي یا زخمی وي او یا بیا په مارکیټ کې په ارزانه بیا ملاويږي کوم چې کم قیمت وي جیم جوړولو لپاره رومبه د شلتالو نه ګوده وستل شي ګودې وستو لپاره د ټولو نړوان دی د بازار نه ارزانه بیا شلتالان واخلي دا شلتالان د سټیلو په پتیله کې جمع کې او په صفا اوبو یې خو مزیدار ووینځي د وینځلو نه پسې د سټیلو په چاړه په دوو حصو کې پرې کې او اړوکې ته بیل کې د صفای په وخت ترې خراب ایسا پرې کې او صفا شلتالان د سټیلو په پتیله کې جمع کې اوس په پتیله کې د شلتالانو د وزن په حساب نیمه اوبه واچوي او پتیله په اور باندې کېږدي او دومره پاخه کې چې شلتالان ښه نرم شي دا عمل به د سلویختو نه تر 15 منټه پورې وي چې کله دا پاخه شي نو پتیله به د اور نه راکوزه کې او ګرم ګرمې په پل پر مشین ووهي نو داسې به تاسو ته د شلتالانو سوترا ګودا ملو شي قدرتي طور باندې اوس چونکه ماحول تبدیلیانو په وجه باندې داسې چینج راغلی د کلایمیټک چینج ورته وایي دې په وجه باندې اوس پته نه لګي چې څه ټایم سچل به کې هر شی ایکسټریمیزم ته تللی دی مطلب دی چې ګرمي به نو ډېر سخت راشي یخنی نو ډېر سخت وي جکړ به نو ډېر تیز به نو زموږ دا کوم چې لاک کړی دا ګلونو ټایم د دو هغه ټایم باندې هم دې باندې مطلب د هوا په وجه باندې یا نور ظلم په وجه باندې دې کې ډراپ ډېر زیات کیږي خو زمیندار ته زیات نقصان هله شروع کیږي چې کله فروټ ډیولپمنٹ وشي او هغې نه پس چې کله هغې لاسس کیږي نو ټول نه اولنی خو دا چې کچه فروټ یا هغه ټایم باندې هر یو وجه چې کله فروټ ډراپ کیږي نو هغې زمیندار سره هیڅ حل نه و مخکې اوس دې نه مونږ داسې دوه سیزنو باندې مونږ کار کړی دی یو اچار او یو د مربع زمونږ دا دلته طریقه کار دی چې مونږ دې نه دا کچه چې کله چې دا ډراپ وشي نو هغې نه مونږ بیا مختلف دا اچار لپاره دا پریزرویشن وکړو او بیا کوم چې مکس اچار وي هغې کې دا فروټ لږ زیات مونږ اچوو او داسې کوم چې مربع دی هغه مربع هم دې نه جوړیږي دا کوم چې کچه فروټ وي هغې نه مونږ خسته مربع جوړوو او ښه کافي دلته خلک خوشحالۍ سره لی مونږ نه او لایک کوي اوس که تاسو دا ګودا محفوظ کول غواړئ نو دا یخه کې او د ګودې د وزن په حساب او د فارمولې په مطابق په دې کې دوایانې واچوي سیټرک اسید او پوټاشیم میټابایټ سلفایډ دوایانې مکس کولو نه پس د پلاسټک په جوړ شوې برنی استعمال کې بیا د شیشې پلاسټک جوړ شوې لفافې کې واچوي او برنی سر کلک بن کې دې طریقې سره تاسو د شلتالو دا ګودا د یو کال د پاره محفوظ کولی شئ چونکه دا خو قدرتي آفتونه یې بس ټایم باندې یا خو باندې څه چینجو مینجو حمله وشي نو هغه قدرتي طور باندې خو زمونږ کار دی چې مونږ دین بچ کو دیله او څنګه بچ کولی شو هغې کې دای دی چې دا پریزرویشن ټیکنالوژي کله زمیندار زده کړي چې هغوی شو کی هغو ته پته چې هغو باغ دی چېرته د پریزرویشن څنګه کېدای شي نو ترنا فارم داسې اداره ده چې پورا پاکستان کې د دې مقابله بل اداره نشته داسې چې هغو سره دا فروټ او ویجیټیبل کوم چې دا پروسیسنګ ټیکنیکس دي دین زیات ای په ترناب موجود نه ترناب زمون ټلیفون نمبر دی زمون دلته دفتر دی او هر وخت چې زمیدار هغه ته سودا سي مسله پیدا کیږي چې کله هغه فروټ ځای کیږي چې موږ سره رابطه وکي نو موږ هغه ته ډیر آسان طریقې دي موږ سره موږ کمرشل لیول باندې هم خیال شو ورته او بالکل کور لیول باندې هم چې هغه خپل لس منه شل منه هر څومره چې هغه فروټ پریزرویشن کول غواړي هغه وکړي دویم د مارکیټینګ زمیندار زیات تیریږي چېرې سو دا شی به تیار کړو بیا مخکې خرڅوم به څنګه هغه مختلف ټیکنیکس دي ادارې موجود دي د مارکیټینګ والا ګورنمنټ سطح باندې موجود دي زمیندارونو ته صرف دا پکار دی چې کوم ادارې کوم شي سره تعلق لري چې هغه معلومات هغه سره وي او کله هغه باندې د مشکل ټایم راشي چې هغه ټایم باندې ورسره رابطه وکړي او هغه امداد والی نورازی چنن منگ تاسو ته د شلتالو د ګودینا د جیم جوړېدو طریقہ اوخیو د ټولو نمخ کې تاسو د شلتالو د ګودې وزنو کې که د ګودې وزن 45 کیلوګرام وي نو د ګودې د وزن په حساب ګودینا چینی 45 کیلوګرام پکار دا
یعنی 15 کیلو گودا او 15 کیلو چینی اوس چینی او گودا پخپل کی خ مکس کړي چخپلو کی خ حل شي نو بیا د سټیلو دا پتیلا په اور کېږدي د دې خبرې خیال وساته چې اور په درمیانه درجوي او د پخلی په دوران کې ورسره د لرګي سمسه وه چې ګودا یعنی دا مکسچر اون سوځي د پخلی دا عمل به د سلويختو نه 15 سلويخت منټو پورې جاری وي د پخلی په دوران کې تاسو په دې کې رنگ او دوایانې د فارمولې په مطابق شاملول شي دا تیار جیم د اور نه راکوس کې او لگ یخیدو تے پریگ دے پدے کے سوڈیم بینزویٹ او پیکٹین شامل کرے پیکٹین دا چینو سرا مکس کے او بیائے پا جیم کے مکس کے او دلرگی سمسے پکے مسلسل وہے چدا ہر سپا دے کے خو مکس شی چکل جیم تیار شی نو دا خوراک پا چمچ تے لگ را واخ لے او پا بریکسو میٹر یہ چیک کے پا میٹر باندے دا چینو مقدار 15% وی نو پو حشے چ جیم تیار دے چلگ یخ شی نو پا دی کی ذائقہ ملاوکے کچری تاسو سرا بریکسو میٹر نوی نو تاسو دو شیشی گلاس کے اوبو واچوے او دا جیم نپکی یو کترا پو اوبو کے واچوے کدا کترا پو اوبو کے خورشوا نو ستاسو جیم تیار ندے او کترا نیغا دا گلاس پو ویخ کے پریوتا نو پو حشے جی ستاسو جیم تیار شو عام طور پر نے داوی چ دے کے فروٹو کے 20% نہ 40% پر لاسس کی گئی خود دے کے زبر دا میں چ پیچ اگ فروٹ دے کو کہ ٹول نہ زیاد لاسس کی گئی او اگے وجہ دا دے چ دا چوں کہ درن فروٹی کت کر چ دا تیار شی دا دے پیا ارتا ودل دیر زیاد آسانی دا چ سلے چلی گی یا دے بان مر گئے راضی کی نہیں ہر یو وجہ چ خود دے ڈراپ دیر زیاتی تاسو باغونو ته لاړ شئ ګورئ کله چې دا سیزن دا پخیږي مطلب تیاریږي هغه ټایم باندې باغونو لاندې د ځمکې ډک پراتی یا چې کله هغوی شوکوي شوکولو ټایم کې هم ډېر زیات د ډراپ کیږي او تقریبا 40% یا 50% دا چانس چې فروټ ډراپ وشي او کله چې فروټ ډراپ شي ارتاو شي لاندې ځمکې باندې هغه بیا سیل لپاره نشي کېدی هغه عمر بیا ګنټو کې تاسو چې هغه 24 کې دننه تاسو هغه پریزرویشن وکړئ هغه نه سوشه جوړ کړئ خو ټیک دی دی نه چې ټایم تیر شو نو دا شی بیا ضایع شي نو مونږ هغه سټیج باندې هم دا کار کوو چې هغه مونږ کله مونږ ته دا ډراپ والا فروټ ملاو شي یا کوالټی کې کمزوری نو مونږ هغه لپاره ټیکنالوژی جوړ کړي چې مونږ هغه پلپ پریزرویشن وکړو نو کوم ذمہ دارونه دي هغه لپاره ټول نه خو بهتره ده دی چې هغه سره داسې مشین وي او دا ټیکنالوژي ورسره موجود وي چې کله هغه کوم سټیج باندې چې فروټ ضایع کیږي هغه سټیج باندې خپل فروټ محفوظ کی او دا محفوظ شوی فروټ چونکه مختلف پروډکټس کې بیا استعمالیږي بیکرو کې استعمال دی شي داسې جوس انڈسٹری کې استعمال دی شي جیم انڈسٹری کې استعمال دی شي چې بیا هغه باندې دو خرڅ کی او مثال په طور چې څوک خپل سیکنډری بزنس جوړول غواړي نو ویلیو ایڈیشن هم یو ښه طریقه ده چې دا ذمہ دار کوم دا دینه فروټ ضایع کېدو او دې محفوظ کړی دی محفوظ شوی فروټ چې د دې عمر تقریبا یو کال دا مختلف شکلونو کې پلپ شکل کې جوس شکل کې کېدای شي نو دا بیا هر ټایم باندې دو دینه بیا مختلف پروډکټ جوړول شي نو دې ټیکنالوژي باندې موږ دلته کار کړی دی او دا پیچ لاست دن درې کاله مخکې پیچ سکواش یا پیچ سیرپ دې باندې بالکل کار نه شوی او درې کاله مخکې موږ دې باندې کار شروع کړو او ترناب کې چې ته دن مخکې ټول نه زیات کوم مشهور زموږ پروډکټ وو هغه گواوا امرود امرود سیرپ چې ده ډېر زیات مشهور خو درې کاله مخکې چې کله پیچ راغی نو امرود اوس دویم نمبر ته تللی دی خلک دومره زیات لایک کوي ټول نه زیات زموږ ڈیمانډ چې ده هغه پیچ چې پیچ کله اویلیبل نو خلک نور سیزن نه غواړي پیچ ضرور غواړي د دې خپل ذائقه د دې کوم چې هغه ټیسټ دی هغه دومره ښکلی دی چې ماشومان مشران هر څوک چې دی هغه هغې له دا خوښ دی د دې ذائقه هغه سکل غواړي هغه خوړل غواړي داسې د شیشې خالی بوتلې په صفا اوبو خ وینځې چې خې صفا شي نو بیا یې وچې کړئ
چې کله بوتل وچ شي نو پدی کی جیم ډکول شروع کې کله ټولې بوتلې ډکې شي نو په دې باندې د ململ سپینه کپڑا واچوي دې سره په بوتلو کې پروت جیم یخ شي د سرونو بندولو نه پس په بوتلو لیبل ولګوي د لیبل لگولو نه پس ستاسو د شلتالو جیم تیار او محفوظ دی او دې لپاره ډېر آسان غونې سیټ اپ ته چې یو کمرې او کمرې کې داسې مشینونو کې پل پر مشین دی کوم چې غټ سایز کې ومي وړوکې سایز کې ومي او 1,00,000 روپۍ نه والے 4,00,000 روپۍ پورې هغې قیمت دی دلته لوکل مینوفیکچرر دی لوکلی دلته جوړیږي پنجاب کې نو دا مشین چې ورسره وي نو هغې سره دا مختلف دا ڈرمونه چې کوم فوډ گریڈ والے دا ڈرمونه ورسره موجود دي او پریزرویٹیو موجود دی نو دا کوم ڈراپ کیږي کوم سٹیج باندې چې نرمی فروٹ نو چې صرف فروٹ اوینځي او دې پل پر مشین کې واچي نو هغې نه ڈائریکٹ ورته پل جوړ تیار ملو شي او کوم فروٹ لگونه سخت دي نو هغې لږ گرم اوبو کې مطلب لگونه اوبو ورسره واچي لږ گرم کی نو گرمېدو سره هغه به نرم شي او هغه چې پل پر مشین کې واچي هغې ته پلپ ملو شي او بیا پریزرویشن دے دے کوم چې دې کې سوڈیم بینزویٹ یا پوٹاشیم میٹابائی سلفائٹ مونږ اچو سٹرک ایسڈ ورسره لگونه اچو د فارمولیشن دے خپل نو هغه حساب سره چې دوا نه واچي او شاپر کې پلاسٹک کور کې دا کینونو کې هغه واچي نو دا پلپ محفوظ شي یو کال عمر لپاره کوم یو چې دانې داسې ارتاویږي چې هغو شکل ښه نه یا هغو ارتو شي خو زیات زخمی شوی نه نو هغه مربع لپاره یا هسې تاسو یې محفوظ کولی شي هغه محفوظ کولو اسانه طریقه دا دی چې تاسو هغې له سپین کوي او سپینولو نه پس چې د هغې نه کوم هډوکی ته نو باسي او د دې دوه ټوکړې جوړې به شي نو بیا د دې آسان ترین دا فارمولہ دی چې سیر فروټي نو هغې کې پابند یو سیر چینی بالای تاسو نو چینی او دا فروٹ مکس کے اس لوخی کے کہہ دیتا سو نو لوخی کے بچے ایک دے نو دویم رز بانے دا کم چینی دے دا گلاو شو بے دے بو پرے خی انہیں فروٹو کے دن نے چینی باتے لی اور فروٹو والا بو چی دی اگر چینی تو برا گلی نو دویم رز بانے کم چی فروٹ تے دینا جدا کہے نو لگو انہیں چینی اسے پکے پاتے بے نو رو بے نو آگے لے اور بانے کہہ دے او لگ گرم کہے نو شیرہ بجوڑے شی نو دا شیرہ دوبارہ یخ کہے او دائی والا فروٹ چی دے دوبارہ دے کے ڈب کہے نو دا بیا دې کې دوایي هم ضرورت نه وي او دا ډېر مزداري مربع شکل کې نو یو کال پورې تاسو خپل کور کې خپل استعمال لپاره یا کمرشل استعمال لپاره هم دا استعمالولی شئ دې نه علاوه چې کوم مربع جوړولی کمرشل سطح باندې هغه لږ غټ پیمانه باندې نو هغه هم اسانه دی هغې طریقه خو لږ ونې دې نه بدلي هغه طریقه نو هغه طریقې باندې هم چې کوم خلک مربع جوړي نو مربع ډېر زیات ډیمانډ دی نو هغې مارکیټنګ حوالے سره کوم چې پلپس دي نو پنجاب ته دې مارکیټ دی لاہور یا کراچی یا فیصل آباد انڈسٹریز موجود تھی وڑوکے انڈسٹریز داسے موجود تھی چاہے وہ پلپ ڈیمانڈ ہی اور داسی کارخانے موجود تھی جکم سوات نفروٹ اڑی او التبا وہ پنجاب کی لگیا دی چاہے وہ پلپس جوڑی او آگا پلپ چیتے خا گران ریٹ بانے اندازن تقریباً 80 روپے پر کے جی بانے دادے پلپ خر کسی مارکیٹ کے او آگا پلپ او ذمہ دار چاہے خپل باغ کے جوڑ کی آگے کی ڈیر زیاد فرق ہی کوم چې تازه فروټ نه جوړیږي هغه کوالټي کمپیریزن چې تاسو کې نو زیات ښه بہ نسبت چې کوم لیک هغه نه جوړیږي ساړه فروټ نه ذمہ دارونو ته دا درخواست ته چې هغه داسې مسئلے یا هغه د ټیکنالوجي باره کې معلومات نه زموږ ټیلیفون نمبر هم تاسو ته راغلی دی او دې سره سره چې کوم ذمہ داران دې له کمرشل هغه سطح باندې چلول غواړي هغه مارکیټنګ مسئلے یا ټیکنالوجي مسئلے نو موږ سره رابطه وکړي زموږ رابطه موجود دي مارکیټ کې موږ ته معلومات شته چې کوم ذهنو کې هغه فروټ خرڅېدای شي نو کسانو مونږ کنٹیکٹ نمبر ورلا بور کو او سر رابطہ بکی با او شی بخرسی